السلام علیکم دو غنی دولا طرفا مراجع جناب نن تا پنو خار کی خیر آباد سره نزدو مندو خیلو کی یو نوی ابشار خیم بارانی ابشار دیر مزیدار دیر دیر پر شکن دیر اور دیر خیستا دیر تو خرچه دی شکولی لوری نشد دیر نزدو دیر آشی نزدو دیر ونڈے کے خلقہ ورکی گی اور برا را را چی سرے و تارا را خدیم کو خاتان شی نظام پورو تکیزینو خیر آباد بازار کی برا تو شی او کنه د کاکا سے طرف ته نظم دې طرف ته مطالعه رسکا نو لنډ دې دې مزیدار دې دې خسته دې دې پرسکون دې دې رش پک نشتا خلق پک نشتا اور دغه نه علاوه چې کوم دینو خطفا دې خطفا مزیدار وجود دې خسته او که څوک پارٹی کوي که څوک ټیک نه کوي وغیرہ هر څه کوي نو دغه لپاره ډېر موضوع مزیدار دې دې نو کم کسان دې ډېر خرچه نشي برداشت کولی ډېر وخت سره نیږي تاوان نشي کولی بخیلان کنجوسان نو هغه دراشي او داسې چې کوم نه لګادي انځای کی نو راځي چې تاسو راځي دم په فرنٹ کې نه اوخه ما موږ به وګورو او تاسو موږ وره والسلام چینل ضرور سبسکرایب کړئ ها بارانی ابشار مندو خیل ضلع نوشیرا تحصیل جانگیرا دا جنا په مندو خیلو کلی کې دی اور بلا خبر ہے ڈیر مزیدار دے دے خستہ دے دے ان کے اوپر عزیز صفا ستھرا کو سو پارٹی کوئی کچھ کرا کوئی نواغ دفارا ڈیر مزیدار دے رہے ڈیر خستہ دے دے ایسے کہتے سے پھر صفا ستھرا ابھی جو ہرون ناراضی اور دلتا ہے وہ ابشار ان کے جو کرے ہم مزیدار تھے پاٹھے دفارا پکنک دفارا آؤٹنگ دفارا پولیس دو دے ہم مزیدار دے دے کو شوق راتل گواڑی نورا پلیس وہ بولے تاسو ہم مزیدار اور خستہ دے دے مدا جناب دے بارانی آبشار مندو خیل نوشیرا تاسو راتلو غواړئ نو ښه مزیدار دی دی ښه پرسکون دی دی ښه خسته دی دی راشئ ورته چکر راووئ او روډ مو ته ښه مزیدار دی لار مو ته ښه صفا ده اور د هغې نه علاوه زیم ښه پرسکون دی دی ښه مزیدار دی دی ښه خسته صفا اوبه دي د سکولو دپاره پاټۍ دپاره نور د هغو دپاره ښه مزیدار دی دی نو که راتلل غواړئ نو راشئ خو داسې د هغه پکې نشته دی بارانی آبشار